نو سبحانه دا اللہ ذات دیر پاک تے تاسو اللہ لونا ثابت وی وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْسَى حال دادے چکل زیر ورکلل چی دیتا پا لور سرا ظل وجهه مصد اگرزی مخدد تقتو پخپل چی دا لور زیر ووری صد خیالی وهو کظیم او دا غسین ڈکی ڈک تا اللہ وی قرآن کی وی دا بدی کڑی کنا مخی تک تور شو دا غسین ڈکش دا دا مشرکینو یو بد خوی و بد نندا پا مسلمانانو کے پروت مسلمانان لور بیشوی چاہتا با پتا نہیں اب تب پس پوئی اس لور میں شوی دن سچل لور میں شوی دن اچھے زوی وشنو ملک پا خبر کی ملک پا خبر کی بس لور میں شوی دنو او دا دی زنانو یو بد عادت تے بد عادت وی لور وشولنو یو بلا بل سیواشو یو بلا را کر بل سیو یقین وکا چی دا زنانا وی دا خود تاسو دا مشرکینو اقوال دا ما مشرکینو وی مشرکینو دا خود مشرکینو خبری دی پا دی تاسو کپلا رسائی دا مور سمر لوی مقام دی دا مور دا چا نرغیگی دا لور نرغیگی کنا دا نن چستا مور دا لور وکا نوا نن چتا تا دا مور سور میلو دے دا لور پا شکل کے و دا نن لور دا سواب دا موری مور چی لور نی مور بدا کم زین راش دا دیر بدخوی دے اللہ چی پا قرآن کی دا اولاد ذکر کرے دے نو انسا اللہ مؤنس پا مذکر بخ کے کرے اللہ چی دا اولاد ذکر کئی نو دا لور ذکر اول کرے دے دیو جنا علماء وائی